درې صفات کچېرې په چا کې راسي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه کس به ضرور و جنت ته ځي. یعنې کچېرې په چا کې دغه درې صفات وو نو دغه کس جنتي دی. دا د الله رسول فرمایي. دا پیغام ضرور مخته سره شیر کړي چې خلک په ځان کې دغه درې صفات راولي. دا نن سبا چې دی هغه ډېر زیات چې دی هغه کم دی. یو دا دی چې حلال رزق، چې کوم څوک حلال رزق ګټي، حلالې پیسې ګټي، دغه صفت د جنتیانو دی چې دغه کس به نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا کس به جنت ته ځي. چې کوم څوک حلالې پیسې ګټي، حلاله ګټه کوي. دویم هغه څوک چې هغه د هغه ژوند د سنت مطابق وي، هغه څوک چې د هغه ژوند د سنت مطابق وي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه کس به جنت ته ځي. دغه دویم صفت دی. او دریم هغه څوک چې د هغه د شر څخه حیوان انسان محفوظ وي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم چا کې دغه درې صفات راغلل دغه کس به و جنت ته ځي. دغه کس به و جنت ته ځي. ښه اخلاق دغه د جنتیانو صفات دی. که چېرې ستا د شر څخه څوک محفوظ وو دا د جنتیانو صفات دی. که چېرې ستا ژوند د سنت مطابق وو دا د جنتیانو صفات دی. که چېرې ستا رزق حلال وو دغه د جنتیانو صفات دی. دا زه نه وایم، دغه جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي.